چرته به خلکو به وصیت مرمه چرته به خلکو به وصیت مرمه د کوم ماخام د کوم دیوال غاړې ته جنگ تجارت او کاروبار جوړ شوی سرونه خرڅ شول د وړیو په تول دلته هم داسې منصفان ناست دي وینه سکي بیا یې قیمت لګوي د کوم سیلاب مخې ته بند وتړم د کوم سیلاب مخې ته بند وتړم خټین کورونه رانه ټول یوړل زموږ شهیدانو ته د یو ډالۍ دی ای د بې پښو او د بې لاسو کلیا ای د بې پښو او د بې لاسو کلیا ای د کپرو ای د زلمو هدیرې ای د بې پښو ای د بې لاسو کلیا ای د کوپرو د زلمو هدیرې دا ځمکه وشکوئ راووځئ ترېنه دا ځمکه وشکوئ راووځئ ترېنه راته پیغور یې ستا د وینو راکړو مدهوش مدهوش د هورو په پالنګ پراته یې رازم د خپل بې برخلیکه ژوند بلخو وسلې او مهمات ردرومي هلته حقوق د بشریت غواړئ نو بیا بشر په بشر څنګه وژنئ بشر دوستانو قناعت غواړم څنګه ونچوم څنګه اور وانخلم دا مختلفو علاقو نه راغلي وو د چرسدې دلته ځایي خلکو د زړه د تره درته سلام کوم السلام علیکم ورحمة الله وبركاته ملګرو ډېر راته وویل چې لږ خبره په جیل وکړه دا د جیل جیل خبره به په نه پکې شمارو دا اوس نه پکې ځایېږي دا د وطن مجلس دی په دې کې موږ چې څوک اور ته ور واچوي هم تپوس به د اور نه کوو تپوس به د وطن کوو چې وطن په کوم ځای دی وطن په کوم حال کې دی دلته باید تپوس د بابړې وشي دا بیر علاقہ دا دلتا پاکستان چھ جوڑ شو نو دا بابڑے پا میدان کے دوئی چھ اول زل پچا ٹوپا کے ونی ولے دا چا پا سینو باندے چھ گولے و اسطلے آپ پشتنو باندے رے نندائی پا تاریخ کے لی تھی چھ کلا پاکستان جوڑ شو نو دا ہندوستان نا چھ کم ماجر را تل اگو سرا بد شوی دی خدا استا دا بابڑے ذکر نبه کی کوي ته دا کتاب استلې ته دا نصاب استلې ته بلواک ژوند کوې په دې خاوره باندې تر نن ورځې پورې هغه د بابړې وا لوبه روانه ده تر نن ورځې پورا دا لوبه روانه ده که چرته زموږ نیکونو ګیله دې نه کوي سپینګیري په دا باندې که چرته زموږ نیکونو د بابړې حساب کتاب اخیستی وای نن به زموږ سره بیا دا نه وای شوي خو که نن هم موږ د خپل وطن تپوس نه وکړو دا به راتلونکي نسل ته د ظلم جبر او بربریت لارې ور جوړې کړي ملګرو زه یې چې نیولی وم زه په نیول نه غږېږم خو په کوم اف آی آر یې نیولی وم په هغې تقریر پورې یې ونیوم چې په کوم کې ما دلته دوې خبرې هغه زه تاسو ته در یادول غواړم ما ویلي وي چې په کوم وطن کې کوم ګام ته چې د فیصلې اختیار حاصل وي اغه تا اکا ویلې کیږي او حاکم څوک چې دغه فیصلې اختیار نه لري د راتلونکي او د ژوند اغه تا محکوم ویلې کیږي ما ورته ویلې چې د پاکستان آئین د تا دوا سوا سیټونه او ماته څلوېس راکړي دي نو دوی ته آی اکثریت زما را لای نه شي آئینی ستا باندې دلته مون غلامان او محکوم جوړ شوی یو ما دا خبره کړې وه چې هر علاقه ته خدای پاک وسایل وردی چې دوی په هغه ژوند تر کړي پنجاب ته غنم وردی آئین وایي دا د دوی دي خپل یې دي چې څه پرې کوي موږ د خدای غرونه را دي مدنیات په هغې باندې لیکلي دي چې دا به ریاست وي دا به د ریاست وي دا به ستا نه وي ځکه په دې خاوره باندې تا یو ځل دای په ځان ډیپینډنټ جوړ کړي دای ستا وسایل ځکه نه درکوي ستا لاس ته چې بیا خو ته دلته د دوی چې کوم دغه نظام یې جوړ دی پا
پدا کی طبیع خواہشمن نئے دا ان کے دلو گورا لکی مروت او کرک دا زمونگ دوے زیلے دی دا دیرا زیادت از مکہ دا دوی دا غریب سڑی پا لکی مروت کے دمرا از مکہ دا چی پا بلزائی کے دمرا دا یو خان ندا حال تا چیر دیو ٹوک آم دا چی دل دیو مالدار سڑی لے سلیم سی فلا اگی مور دویلی وی چیر چی دا اوبو بند بس پر توکو نو اغاور دویلی وی چی ولی دا ہر مروت نتا نواب جوڑا وی دوی پا دیخوا باندے دوی پا دیخوا باندے پورا دریا پاہیگی دا غو بو چلویشت کالا شی چی دوی تا نمیلاویگی ولی که دوی تا دا اوبا ملاش بے بیا با دا مروت او دا کرک زوانان دا دوی پا لزر دا دشمنی نشید بیا با دوی اغا دشمنی بورا یو بلوچ پا دی باندے ٹوپک را خستائی چیز ما وسائل پا نوڑے آ وسائل چرتا زی آ گیس پاک باندے پا لاہور پا فیصل آباد او پا ملتان کے فیکٹری جوڑی دی دا پنجاب پہ روزگار جوڑ دائی دا پنجاب پہ کورونا آباد دی چکلہ بلوچ پا ایلی باندے ٹوپک را خستا دوی پستانا پا لس لزر بردی کرل او ٹوپک اتیا مختا کرل اگا اگے باندے وینا دا بختنو توئی جی اس کے دا بختنو مرتئی جی آبادیان دا پنجاب پہ جوڑی دی زبا خام خادا خبر اکاو ما اے دا پنجاب سرا دا پہ شکل پہ بنیاد باندے دا نسل پہ بنیاد باندے دا خوڑل پہ بنیاد باندے زما ہیت زید نشتا زما ہیت تاسوب نشتا ہم انسان رائے پیدا زام انسانیم دا غلام دا دو دا غلام دا معاشی استحصال من غلامی تا مجبوروی دا معاشی استحصال دا دا عام وگڑی تا فائدے رسوی من دا خبر کردی دور دینا چه دا وطن چه چل ملگرو زمونگ دے ملگرو تا دوی وائی چه تاسو پیٹی زی تاسو پی ٹی ایم تا مزای تا تا با تکلیف پرا سیگی تا با جیل تا وردن نکڑی شی روزگار کوا ستا پا پی ٹی ایم سشی دی ملگو دای ستا پا روزگار بانده دمرا غم دای ورسرا کستا پا روزگار ورسرا غم دای نستا دا خاور وسائل ولی تا تا ندر کوی او دای وی تا تا با تکلیف پرا سیگی کستا پا تکلیف یز رب دیگی نو دا وارن تیرر پا نامہ باندے دا وزنی بیا پنجاب دا ولی نوڑی ولی تا تارا وڑی ہوئے مانا دا شوا چدائی نستا پا تکلیف ستا پا روزگار ندیریا خود دا کامی اتفاق نرے پا دے خبرو باندے دیخوا کبھی دا کامی اتیاد نرے پا دے خبرو باندے دیخوا کبھی ملگرو زدانو ایم سوکت روزگار نکی خود دا کامی اتفاق کامی اتحاد دا دے پا اولا سرا چد ملگرو پا دے وطن باندے دیر زیاد اور دیر مسلسل جنگ وشو دیگی جنگ زا آخری خبر در تکوما چی علاج بیتر شیوی دیر اہم پائنٹ میس کی گی دیر اہم پائنٹ میس کی گی دلتا ہو با خی پا دے خبر بسو گلا نکوی ہر نشنلیسٹ قوت خپل ور کرتا دے پینڈال کیا گا ملگری سمونگ سر با دیر واغا نشد آئے حنیف پشتین او دا دس سر ملگری گیلمن دے مولا بارام دے قاسم چکزائی ذلکرنین وی سبدال دا دوگو دا رہائی مطالبہ خمونگ آر کلکو خو خبر دالش دا ولی نی ولشی سو جوہات دی چا آغا قاتل آغا بتاخور آغا ظالم چا پا دے خوابرا باندے دا دا ملگرتیا کئی بیا سوک وطا حس نوائی کتاو غلامی کوئے بیا بتا دو غلامی نکوے بیا با ہر بدا فتنہ پتا باندے راوڑاوی پا دے وطن کے زبیا خبر کم اہم پائنٹ ترازو احسان اللہ احسان سوک وہ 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 آو دتے کی دشتگرد پالول گئی سوک وہ دتے کی دشتگرد پالول گئی سوک وہ دخ فضل اڈوکر تا چھتا واپار کوئی تا دیکی سرم نور ملگری تا چھتا
دتو کو زمری ہے دتو کو دزڑو گلو نہ ہے پچا چ شہیدان کڑل اغا تے لارا ور کڑلا اغا وسا تو خلق وئی اسن لسان ونی وسو جیل تا شو یا ماسور شو نو ماسور دای چا بند کڑای نو چ چو قانون یا جنگ کڑی وی تے اے دے پاولا سرے مزید سو ساتلو چ جرنلان یہ لشکی مالش وکی لشکی چوب کی دیتے ہیں نہ کڑای وو دائیں مالش کولو دائیں سو ساتلو چ کدیشی پخرونو کے لئے چرتا رو دائی صحیح نوی خوڑی لے چھ دل تیدر بنے وخرو زمون پا قاتلانو باندے رحم دل ریاست کاروانو رد کیسن لحسان دائی بلکہ دا والے وائی ما چھ زمون پا قاتلانو رحم دل تخبل زما قاتل یہ ستا پالیسی زما قاتل دا یو زل چھ پالیسی قاتل شی پا دیکھ خوابت نوی ما تا کس را غلائی وہ ملے پا فوج کی دیر خاک سامشتا دائی آگا میں جر خد آگا ما ویل پا دویو کی چاہ خد آیا تر دولو بد دائی چھ یو زل پالیسی غلط شولا یا دول غلط دی او بیا چھ پا دویش کم خد آئی آتر دولو بد پا دید آئی چھ دے کی دا خسر تو پا وجہ باندے انور ہم در ملائز کی گی دا خبر دا چھ دا اسم لحسان پا والا سرا ملگرو کاش زوائیم تاسو منظور دا پارا جلسے نوائی کڑی دا اسم لحسان پا والا سرا چھ وال اخلاص شو دا اختجاج شوائی وائی ملگرو یو وعدا وکی پی ٹی ایم با دا کام قاتلان کا اسم لحسان دیدی کرائیل شریف دیدی کا مشرف دیدی کا باجوار دیدی یو با معاف کوئی نا یو با ہم نا معاف کوئی دلے پالا سر دا پی ٹی ایم راتلن کی ٹول چی سمرا لائے عمل لائے باغی کے بعد احسان لحسان کوششن موجود بھی دا داغی نا بغیر اس نکی گی دا تحریک بہر آوالا سرا دا خپل کام و وطن خپل واقعی یو والای او خشمند گواری ملگرو دا زنانا دا شرکت پا والا سرار سڑای خبره کوی لک منزا دا دننا خبره بسر سپینه کو چه ترچو پره خپلا خورکای یا مورکای یا کوروالا تا نمی راوسته او نورو خلکو توایه چه دیر خکار ده وکو دا دروغ دیاسه پا دی جمله زان خس سڑای ثابته وی خپل خوالدی مندی او دا تن ادراتا بوتلای شه دا تا پی نظیر انکم سپورت تا بوتلای شه دا بل زی تا بوتلای شه چه دا سوال و منت زی بی اغیت بوزه دا که دا ننگ خبره بی اغیت نبوزه او راشه چه دا دیر خامل دای چه دا دیر زیادی شی دا چه زمون دا برابری شیل تا برابری کی گی چه کل زمون زب خام خار اولما بزور زور نشم پی اپلائی کولائی خو کنوینسی خو دا کام نا دمرا فارغ نایما چی چوٹی لگ زیادتا وکما شروع زایما زبا خام خابر آزی خام خابر آزی موسیل کسا کریوا زکا جواب راکو دا با منگ پا خفل زان اپلائی کی چی کم خواندی را تاسو نصرف دلتا شرکت کردائی دائی بلکس تاسو دا وجود زمونگ دا پارا یو سوال هم دائی یو پیسچن ہم دائی چھو والے ستاسو پکور کے چکر میں زنانا دی اگر ننگ نہ دائیز دا اگر پکام غیرت نہ دائیز دا دا بہال تا پورا کیے گی زور آزم شکریہ چھے پلر اوبر وطن کے علاق کے ماں دا شکریہ رفتیا در توائی ماں زبد ازان شکریہ سنگ آدھا کما دلتا زمان مرکزی کمیٹی جوڑا وا سٹیرنگ کمیٹی تر دولو غط آفارین دوی توائیما چو دوی دا پل و کام و وطن صحیح تر جنگلا دل تکلیف پی موکا یوزن صحیح غلطا وطا والگرو دا دوی سرا نیتونا مکوائی داگا دا پی ٹی ایم لیدرشیپ دا ستا ترجمان دای کپکم زائی کے ہم ستا خبرات دا سے مڑا مڑا کڑیے وی پا شرف شرف شی کڑیے وی ما تا ہوا یا گا سڑی دا بمونگ ہوئی استمارا دا خوچ دوی صحیح ترجمانی کے وی بیا بمونگ دو ٹول ززانے لہم گریہ سرو ایغی با ہم برابر پیگی شان عزت تو احترام کہو او پیگی نا پس زو دا پی ٹی ایم ہر وگڑی تا سلام کہو منا نبسنگ دا زان سو قدا کی چ دوی دا تحریک جواندائی وساتلو دا جیل بارال نام بنا کاؤ ما پی یو افسر و آغر آتاو بیل چه ما تا دقی
نورو بلاګانو کال کړی وو بیا چې دا پوښتنه کوله چې څه ایکسټرا ملاقات ته څوک راځي هغه دغه ویلې ما هسې کوېسچن وکړو چې څنګه مو ونیوو ویلې دوی ویل بس غلطي به وشوه موږ ته پته نه وه چې دا کام به دومره پرې جوړېږي دا کام به دومره پرې راټولېږي یعنې موږ به دا غلطي نه وای کړې ما ورته چې بار بار دی کوي بار بار دی کوي دا غلطي ولې نن په دې وختونو کې دا جی ایچ کیو چې کومه هم فیصله په ډېر سوچ نه بعد هم وکړي دا د دوی په ناکامي لا راشي ولې تاسو ناکاموئ تاسو راووځئ دا خلک لا زمونږ د چغو نه دي زمونږ د یو نارې نه منډې وهي دا که د پښتون قام دا ځوانان چې زړونو کې کوم ارمانونه لري دې ته که عملي لاسونه واچول ډېرې منډې به ووایې کېدای شي دریابونو ته بیا ځانونه واچوئ زه په پاکستان کې چې څومره هم سیاسي پارټۍ دي سماجی تنظیمونه دي امینیسټي انټرنیشنل ایچ آر سی پی نور هم چې هغه خلک چې په دې وختونو کې تحریک سپورټ کړی دی دا خو هم مننه کوم او زه په غټه توګه د افغانستان د ولسمشر اشرف غني مننه کوم چې دوی زه د حامد کرزي هم مننه کوم امر الله صالح تشکر زیاته فارسی خو نه راځي خو د تشکر لفظ مې دا کړی دی زه بس یار تشکر انی فاطمر بس یار تشکر تادینا چگزای او شگفتا نورزای چا غا هم پا دیننگ که خپلا برخا آخست دوا داسه پا یورپ که چه سمرا هم زمان خوان دیورونا دی در طول منه نکوام رازم انا وشو ایچ ار سی پی ده غلی افغان سولا ترازم در سول پا نام در امن پا نام بانده زمان وطن دیر لو تلای شوای دی مون پسیمیزم نکو خو یو خبره ضرور کو کدا سوله د دې طالب یا حکومت کوي چې هر سړی ته کوم سپیس ملاو شي ا سپیس د کام وطن په معیشت څخه کولو د دوی د ژوند په څخه کولو نشي استعمال بلکې ځان دومره مضبوط کی چې بل جګړه په وکی دا څه سوله د نوی بیا دا د داسې سوله بي چې هغه افغان وطن په شوچه فائدہ لاله شي زګش د افغان وطن هر کیسه زموږ سره تړلې ده پښتون ملت دی ملت چې په سر ټکوړي کې حالات یې د یو بل نه بدلېږي مونږ په ملک د فیصل آباد کې وو خو چې په کابل اور لګېږي زموږ هم ورسره دلته هر شی خبر شي سوله ته پی ټی ایم ویلکم کوي سوله ته پی ټی ایم هرکلی وایي خدای دې زر کې وکړي د افغانستان سوله د دلته پښتنو په فایده تمامېږي خو دا سوله موږ مستقله او په نیت پوره غواړو دا د یو داسې سپیس دپاره نه چې هغه بیرته د جنګونو اډه جوړېږي زه ملګرو ډېرې مسلې موږ یاد کړو روزانه د دغو مسلې حل څه وي په دې خبره نه اول په آخري خبره نه اول زه دا خبره صرف کومه چې ډاکټر سید عالم مسعود فضل ایډوکیټ ثنا اعجاز پیاوړی سر اعجاز عبدالله ننګیال صمد خان نور ډیر نامونه چې میر کلام او نور نامونه چې هغې دلته په لیسټ کې د تقریر نام و خو دوی په خپل طبیعت باندې ما ته ټیم راکړی دی چې دای دې وکړي زه شکریا ادا کوم دوی هم اوس راځم آخري خبره ته په دې خاوره باندې ډېرې مسلې دي د اوبو هم ده دا ثوابۍ په سیټ پرته ده د تماکو د ټیکس هم ده په دې چارسدا او مردانو ثوابۍ باندې داسې وبا روانه ده چې فکر یې نشته په اوبو کې لاندې روانه ده دوی فصل دومره مهنګه شوی دی چې دلته یو سړی څومره هم محنت وکړي مزدوري وکړي فصل چې واخلي چې څومره خرڅه پې شوي وي په هغې کښې څه لږ روپۍ بچ شي نورې نه وي پاتې شوې دوی هم مسافرۍ ته د پردي وطنونو روزګارونو ته د پردي وطنونو غلامانو ته ورځ په ورځ زیږېږي دا ټولې مسلې دي دغې ټولو ته موږ او تاسو سنجیده یو زما او ستا واک نشته زما او ستا اختیار نشته زه او تا خو غواړو چې دا ټیکس ته په دې علاقه ولګېد تنباکو خو ستا اختیار شته نشته ستا اختیار
دا وای په وزیرستان کې د امن وی په باچا وړ کې د امن وی په بلځای کې د امن وی ادنان شینواری د څوک نه ولني استا اختیار شتا استا اختیار نشتا ملګرو خپلواکی هغه شای دی تو تاته اختیار در کوي زه حکومت پاکستان ته وایم یا زمون د ژوند چې کومې مسلې دي مونږ درته بیان دي یا دا دا حلقه یا مونږ ته ازادي راکا یا مونږ ته خپلواکي راکا مونږ به خپل خپل وطن خپلراته جوړ کړو که ته مونږ ته زمونږ حقوق نه راکوې زمونږ مسایل نه حل کوې مونږ ته خپلواکي راکا مونږ به په خپله خاوره باندې د پښتو وطن په پښتو ژبه داسې ریاست جوړ کړو چې هغه به د دنیا په د ملکونو په صف شي ځان ته یو زانګړې حیثیت لري بیا چې زه چیرې ځم بیا به مې شناختي په پښتو ژبه د پښتو په نامه او د پښتون په شناخت سره وي ته زموږ مسلې حل کا که نه یې حل کوې کام ته خپلواکي ورکا آخري اعلان درته کومه ما نه ډېرې خبرې پاتې دي هغه به زه په لایو ویډیو کې درته کومه بیا هم او بیا به جلسې هم کوو او آخري د یو جلسې اعلان کوو دا پرمختګ بند شوی نه دی خو د جلسې د اعلان نه اول یو کوېسچن کیږي چې پی ټی ایم به صرف احتجاجونه او جلوسونه کوي دا کوېسچن کیږي که نه ته دا نه شو ویلی چې د احتجاج او جلوس په وجه باندې څومره شعور روان دی مونږ جلسې نه دي کړي مونږ د شعور کتابونه وټ کړي دي په علاقو کې همدا جلسې همدا جلوسونه کام ته شعور راوړي پی ټی ایم ډېر بهترین دی عمل خپل کړی دی فلکام یې راچ کړی دی یو یو کوڅه یو یو کلی ته ځي په آخر کې په 29 مارچ باندې به مارچ یې کوم دی 29 مارچ باندې به په کوم ځای کې جلسه وي کوټه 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 یو ځای ډېر وخت وشو نه یو راغلی وای مونږ به نه را پرېږدو په زور به ورځو په کوټه کې به 29 تاریخ ته جلسه دا چارسدې د ولس ډېره مننه د باچا خان وطن دی څوک یې هم خفه کړی نه دي د باچا خان روح ته سلام د باچا خان تاریخ ته سلام دا د افضل بنګش دی او زمونږ شیرعلی باچا چې ده په خپله ژبه او په خپل کلام او په خپل همت باندې دلته قامونو ته د پښتونولۍ یو احساس ورکړی دی د هغې روح ته سلام د مزدور کسان پارټۍ ټولو شهیدانو ته سلام او د دلته چې اوس مونږ کوم ذکر کولو د زمونږ چې کوم یو